السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، بھائی څنګه یې؟ امید لرم ټول بخیر، سیان په جامعه کې وي او چې چرته یې خوشاله وي. نننه ویډیو چې هغه شیرغنی باره کې جوړم، په شیرغنی نه جوړم، شیرغنی تنقید نه کوم، په شیرغنی باره کې جوړم. نو تاسو ته درخواست کوم چې دا ویډیو اخره پر وګورئ، تاسو بل لایف وي شي صحیح ده. ښه بھائی، شیرغنی تاسو پیژنئ چې د سوابۍ دی؟ زه خپل د سوابۍ یم، زما تعلق هم د سوابۍ سره دی. شیرغنی په تاریخ ویډیوګانې جوړې کړي دي 15 شپږو، اول یې په لومړني وخت کې صحیح جوړې کړې دي، خپل وي ما صحیح جوړې کړې دي. اوس مې درې څلور ویډیوګانې جوړ کړې دي چې آی کې هغه طاهر خان پسې څه کړې دي خبرې، او دی وي ما خبرې نه دي کړې، نه منم، نه مني یم، نه ما پې وي تنقید نه دی کړی، نه مني. په دې ویډیو کې به موږ د شیرغنی استاد نه نریشا، سوري، حضرت مولانا شیرغنی صاحب نوم یې مولانا صاحب دی که نه، علم کړی دی، حفظ یې کړی دی، دا خو دا منو به نه. مولانا صاحب نه به تاپوس کوو په دې ویډیو کې، هم به د هغې مطابق دی موږ جواب راغی. مولانا صاحب غوږ کې چې دی څه وایي؟ مولانا صاحب کسان ډېر پوه نه شو، لږ سلو غونته کې ورته مو وایه په مزه په مزه. ما الحمدلله حفظ مې کړی دی، علم مې کړی دی. مولانا صاحب خاخه دا خو منو صحیح شو چې په زیل مر سره کړی دی. خیر دی، ویډیو سره تعلق نشته، خو دی به اوس مې ته وای علي شذری در سره مانی تا ویډیو کړه و اغه لته څنګه سسری ولا ختم ولا کړو کم ختم. نو ما سورته نو ختم 1259 پیری کړو، اما دا ویلو یا الله دې ته هدایت وکي. ماشا الله ماشا الله، ګوټ کدی دی په ځای چې ته کشمیر له ختم کړو نو کاغه د وخت دی پاک قبول کړو نو خبر نه و. مولانا صاحب نور خو تاسو خپو یې علم مو کړی، زمونږ نه زیات پوه یې. خو ته ماته دا وایې نه، هغه خو بیا هغه هغې ډانسونه ته راوتره، بیا هغه ډانسونه کوي. خیر دا خبرې پرېږده، راځو دې دغه ته دې بل خبرې جواب راکړه. ښه، مولانا صاحب ته چې دوبۍ نه رنګ کړی و نو هغه ډېر سخت غوسه کړو، داسې وایي چې ما یاره کنه دا بدماشي په خپله کونه کې سنبال کړه ځان سره، پوه شوې؟ داسې کنځنې مه کوه کنه امیر صاحب، تا سره خوند نه کوي مولانا صاحب. خفه کېږی ما نه، نه صحیح شو، خفه کېږو نه، بس خو دا کتونکي مینهوال به درنه خفه شي، نو په دې وجه دا کنځل داسې تا سره خوند نه کوي نه. یو خو هغه ښکلې ګیره ده، غټه غټه ښکلې جومات ادم وي، او جومات کې وړو ته سبق هم ښایي، ښه قاري صاحب وي، دا خوند خو تا سره نه کېږي نه. څنګه امیر صاحب خاندان کې یو ځای یو مازه ما تروز وی دی، هغه یې کم دنو صرف اور صرف هغه صرف هی پاس کړه دے، ما هی فزم کړه دے، علم هم کړه. او هو صحیح شکاری صاحب، دا خبره بیا بیا ما کوي، هغه چا ته پدر چې علم هی پاس ار ستا سو غړي دی، خله ګیر نه پته لګی تاسو چې علم مار یو شیتا سو کړه دے. صحیح شو کاری صاحب، تاسو ویډیو غانی مول، سوري سوري، حضرت مولانا محمد شیر غنی صاحب تاسو ویډیو غانی ډیر ډیر مو کړی دی، خو لکه مطلب دا ویډیو برا غونډه کوم ځکه چې ته دې کتونکو نه او د دې نه معافي وغواړم. ښه بهیو، څومره هم عزتمند زمانه خپه شوي دي، زه په هغې باندې ډېر زیوری، دا زه تاسو نه معافي غواړم. نو مولانا صاحب عزتمند بدنه خود خبر کېږي، تا داسې داسې خبرې وکړې، نو دا مولانا عزت د عزتمند نه د کسان بدنه خبر کېږي نه، که نه څنګه؟ د طاهر خان په باره کې زمانه خپه دي، هغې ټول نه زه معافي غواړم. دا را ته اخره کوي چې اوس طاهر خان ستاسو سره په دې وخت کې، او طاهر خان بای هغه زوم غرور دی. صحیح شو، خمستی کا وقاری سیب، زندگی کا وقاری سیب، سو ګټونه کا حرام دي، سو لوګی کا وقاری سیب. زمونی ری لک صبر وکا، مونیر بولی ری مونیر جانا صبر وکا، لګ دی خو تا ګورنه چې کاری سیب سره خبره شروع دي، لک صبر وکا. انو شیرغنی صاحب زبم میرا، بس خپه نه شه زما پرې خبرو باندې، صحیح ده؟ او ما پی ده نه غواړم، صحیح ده؟ خپه نه شه زما پرې خبرو، او یاره زه د طاهر خان ډېر غټ پین یم، ډېر غټ حساب ورکوم، زما ډېر زیات خوښ دی یاره، بس کله چې خوښېږي نه، خو زما ډېر زیات خوښ دی، او غټ سپورټر یم. هغه غریب د ملیشی نه کسان نه وباسي، کله سعودي نه درله وځي، کله دوبۍ نه، کله یو ځای نه، او پاکستان کې هم هر غریب له هغه ځي، هر چا دی پروګرامونه کړي دي، خو انسان نه بې وسه دی، نو عجز شی دی، نو څوک نه څوک، خو یو نه نیم به خامخا پاتې کېږي، ټول خو نشي دا کولی که نه. نو دغه ویډیو ملګرو نننۍ د دې باره کې، او ملاویږو په نوې ویډیو کې، دا یې پورته خپل ځان ډېر خیال ساتئ، چې چېرته یې خوشحاله اوسئ. مالې اجازت راکړئ، د لوی الله په امان.